سلام بیا څخه نړۍ 15 بجو ته خیر اغلاست نن یو نه یو اکشن بعد یو زور درې سو یو نویم المریز کال د چنګاښ سرورم چې 2012 زیګ دیس کال د جون لاتر جوشتم نیټه سره سمون کړی ویاند روح الله شرت احمد زئی په کابل کې د جاپان سفیر خبرداري ورکوي کچېره د افغانستان د 2014 کال ټاکنې په بشپړ روڼوالی او عادلانه توګه ترسره نشي د افغان دولت پر وړاندې به د نړیوال ټولنې مالی ژمنې هم پرې نشي. د جاپان سفیر همداراز وایي چې د رڼو ټاکنو ترسره کیدل د نړیوال ټولنې پر وړاندې به د افغان دولت مسؤلیت منل د پوښتنې لاندې راولي. په همدې حال کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ډاډ ورکوي چې ټاکنې به د اساسي قانون پر بنسټ په بشپړ روڼوالي سره ترسره کړي. سره د دې چې د ولسمشریز ټاکنو د ترسره کولو لپاره نږدې دوه کاله پاتې دي، خو په هېواد کې په عادلانه او شفافه توګه د ټاکنو د ترسره کولو برخه کې اندېښنې شته. په افغانستان کې د جاپان سفیر چې د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره یې د 8.6 میلیون ډالر د مرستې د هوکړې د لاسته کولو پر مهال خبرې کولې، خبرداری ورکړ که چیرې ټاکنې په عادلانه توګه ترسره نه شي، له افغانستان سره به د نړیوالې ټولنې ژمنې له ستونزو سره مخ شي. د افغانستان دولت دنده دا ده چې حکومت کول او ظرفیتونه پیاوړي کړي. د دغې مسئلې لومړنۍ ازموینه په 2014 کال کې ولسمشریزې ټاکنې دي چې نشو کولی له اهمیت څخه یې سترګې پټې کړو. که چیرې دغه هېواد ونشي کړی چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته خپلې مشري په شفافه او آزاد ډول وټاکي، د نړیوالې ټولنې پر وړاندې به د افغانستان دولت مسؤلیت له شکونو سره مخ شي او له افغانستان سره به ټولې بهرنۍ ژمنې له ستونزو سره مخ شي. په همدې حال کې د ټولو ټاکنو خپلواک کمیسیون د شفافو او عادلانه ټاکنو په ترسره کولو ټینګار کوي. ما آخرین تلاشای خود به کار خواد بردیم تا یک انتخابات شفاف باشه که هم اهمیتش به دولت افغانستان است، هم به مردم افغانستان است، هم اهمیتش به آینده افغانستان است، خاصتا بعد از خروج نیروهای خارجی از افغانستان و هم به جامعه بین المللی، چون جامعه بین المللی هم تعهدات با مردم خود دارن، کمک هایی را که میکنن باید حرفی با گفتن با مردم خود هم داشته باشن. در کمیسیون وایی چه پیواد که پشفاف دول در تاکن در سرگول برخی که در قانون پچاوکات که در مدنی طولانی او سیاسی گندون تره منی. ما امیدوار هستیم که جامعه مدنی افغانستان به طور جمع احزاب سیاسی با کمیسیون مستقل انتخابات همکاری نزدیک داشته باشند و ما از دیدگاهشان، از مشورهایشان و از همکاریشان استفاده کنیم. په دغه غونډه کې د جاپان سفیر د ټولډاکانو له خپلواک کمیسیون سره د 8 میلیون ډالر د مرستې اعلان وکړ چې ملګرو ملتونو د پراختیا پروګرام له لارې به د ټولډاکانو د خپلواک کمیسیون د کارکوونکو د وړتیاو د لوړولو په برخه کې ولګول شي. د دغه مرستې هوکړه لیک په کابل کې د جاپان د سفیر او د ملګرو ملتونو د پراختیايي پروګرام د مشر ترمنځ لاسلیک شو. Are working to build or to strengthen democratic government. موږ غواړو چې په افغانستان کې د دیموکراسۍ ملاتړ وکړو چې شفاف او عادلانه ټاکنو ته اړتیا لري. د ټاکنو بریا او ناکامي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د مشرۍ او قانون اړوند ده. موږ د ټاکنو له ترسره کولو مخکې خپلې مرستې برابروو. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي سره له دې چې تر اوسه د ټاکنو لګښت نه دی اټکل شوی، خو دوی د مرستندویو هېوادونو لخوا له مالي پلوه د ټاکنو د تمویل په برخه کې هیڅ اندېښنه نه لري. د هیواد د نفتو د لومړي کان د ایستلو کار د ولسمشر د لومړي برسیال او د ځینو لوړپوړو دولتي چارواکو په ګډون د سرپل ولایت په انګوټ ولسوالۍ کې پیل شو. د کانونو وزارت وایي چې دغه پروژې په اجرا کېدو سره افغان حکومت په کال کې له 300 تر 400 میلیونه ډالره به ترلاسه کوي. د کانونو وزارت په وینا د دغه تړون پر بنسټ د چین پترولیم شرکت د 1 میلیون ټنو په وړتیا سره په سرپل ولایت کې د نفتي توکو یوه چارنیز خونه هم جوړوي. د هیواد په شمال کې د نفتو د لومړني کان وکنستنې پرانیستو په موخه د افغان ولسمشر لومړی مرستیال د کانونو وزیر او ځینې نور دولتي چارواکي سرپل ته تللي وو. د کانونو وزارت وایي د شمال د نفتو د کان وکنستنې تړون د 15 کلونو لپاره د چین سی این پی سی کمپنۍ ته سپارل شوی. تولید از این چاها یا از این ساحه تولید تجاره تخت خام از حد هر 1000 بشکه شروع میشه و تا به 300 هزار بشکه میرسه. اوایل را که حکومت افغانستان از این بابل به دست خود آورد، البته به صورت تدریجی در هر سال افزایش پیدا میکنه و به بیش از 300 میلیون دلار و حتی تا ختم قرارداد به 400 میلیون دلار خواهد رسید. د تړون له مخې د چین پټرولیم کمپنۍ تر راتلونکو دوو کلونو د 1 میلیون ټنو نفتو ځایولو په وړتیاوې وچان خونه جوړوي. د کانونو وزارت وایند وایي تر راتلونکو 4 کلونو به د افغانستان د نفتو او غاز اړتیاوې له کورنیو سرچینو کابو شي. تولید از این ساحه نمیتونه که نیازمندی تمامی مردم افغانستان را تامین بکنه، اما به اساس برنامه‌ای که از وزارت معادل وجود دارد تا 4 سال آینده تلاش صورت میگیره تا نیازمندی‌های داخلی از منابع داخلی تامین شود.
د آمو سیند د نفتو سیمه د کچې له پلوه د نړۍ د 125 هیوادونو په کتار کې 15 هم ځایګی لري چې په ټولي زور څخه 28 میلیارد مکعب متر غاز او 4.5 میلیون ټنه نفت راویستلو دي. دغه سیمه هغه مهال ګټنې ته وړاندې شوې چې دوه ورځې وړاندې وطن ګروپ چې د پروژې او لونډوالو ته د ګلوبل ویتنس له لورې د نشه یي توکو په کاروبار او د دولت وسلوالو ناباندو ته په بډو ورکړو تورنه شوې. د آمودریا د نفتی حوزه تړون د لوړې درجې روڼوالې د برخمنتیا په اړه د امریکا او بریتانیا د سفیرانو څرګندونې او تر راتلونکو لس کلونو پورې به په کابل ښار کې د استوګنې د نوړتیا په اړه د یک تلویزیون یو ځانګړی رپورټ. بیا هم نړۍ 15 بجو ته خراغلاست. له ولسمشر کرزي سره د امریکا او برېټانیا سفیرانو په لیدنه کې ویلي دي چې د آمو دریا د نفتي حوزې تړون له لوړې درجې روڼوالي څخه برخمن دی. د امریکا او برېټانیا سفیرانو ویلي دي چې د آمو دریا د نفتي حوزې ټول تړون د دوی د څارونکو تر نظر لاندې ترسره شوی دی. مخکې له دې برېټانوي او امریکایي رسنیو یو چینی شرکت ته د آمو دریا د نفتي حوزې د سپارلو په اړه چې په هغه کې د ولسمشر کرزي د تره زامن هم ونډه لري اندېښنه څرګنده کړې وه. د دې وړاندې یو شمېر امریکایي او برېټانوي رسنۍ وایي چینی شرکت او د ولسمشر احمد کرزي د تره زامنو ته چې جرمي مخینه لري د آمو سیند د نفتي حوزې د تړون د سپارلو برخه کې په کلکه نیوکه کړې وه. خو تېره ورځ ولسمشر احمد کرزي پارک کې د امریکا او برېټانیا له سفیرانو سره د لیدنې پر مهال د دغو رپورټونو د خپرېدو په اړه وضاحت غوښتی. د امریکا او برېټانیا سفیرانو د آمو سیند د نفتي حوزې د تړون د روڼوالي پخلی کړی او ویلي دي چې د یاد شوي تړون ټول پړاوونه د دوی د متخصصینو او څارونکو تر نظر لاندې ترسره شوي. دوی دغه راز په ډاګه کړی چې دغه تړون د افغانستان دولت او د چین د پټرولیم د ملي شرکت ترمنځ د افغانستان له قوانینو او منل شویو نړیوالو معیارونو سره سم دی او موږ د دغې پروسې د شفافیت د لوړې کچې دفاع کوو. اوس پوښتنه دلته ده چې ولسمشر احمد کرزی د آمو سیند د نفتي حوزې د تړون د څرنګوالي برخه کې د بهرنۍ رسنۍ د رپورټونو په اړه د امریکا او برېټانیا له سفیرانو څخه د وضاحت غوښتنې حق لري. از نگاه روابط بین الدول مشکل ندارند. رئیس جمهور حق داره که سفرا را بخواهد در صورتی که حدس بزنه و شواهد را داشته باشه که یک کشورها در امورشان مداخله میکنه. جانب دیگر اگر شما توجه که باشین رئیس جمهور با تمامی وزرای خود شده با وزرایی که بسیار مقتدر است و اونا در حقیقت نوع گزارشات خود انجام میدادن و همچنان انگلیس نوع تعهد و در حقیقت نوع تایید انجام داد. فکر میکنم که مسئله گاز و نفت شمال گپ ساده نیست که از او آدم باید زود بگذرن. لدی وړاندې د ملي جبهې لوړ پوړی غړی جنرال عبدالرشید دوستم د حکومت لخوا د آمو سیند د نفتي حوزې د راویستلو پر مخنیوي تورن شوی و او د هیواد د ملي امنیت شورا له لوی څارنوالۍ څخه غوښتي وو څو دغه موضوع وڅېړي. په همدې حال کې لوی څارنوالۍ ټینګار کوي چې په دې اړه د دوی څېړنې روانې دي او تر اوسه نهایي شوي نه دي. صرف یو ناسته د چینایي انجینرانو سره پاتې ده چې د وزارت معدن په منځ کې توپ باید هغې سره کینو او هغه نوه د تهدید چې 15 کسه انجینرانو خپلې وظیفه پرې کړې وه هغه هم ځان ته معلوم کړو، اسناد راټول کړو او د هغې په نتیجه کې بیا وروسته هیئت به جوزجان ته لاړ شي. د آمو سیند د نفتي حوزې تړون نږدې 3 میلیارد ډالره دی. ولسمشر احمد کرزي په داسې حال کې د امریکایي او برېټانوي رسنیو د رپورټونو په اړه د آمو سیند د نفتي حوزې د تړون برخې کې د فساد شنو په اړه د امریکا او برېټانیا له سفیرانو څخه د وضاحت غوښتنه کړې چې له دې وړاندې یې له بهرنیو هیوادونو څخه غوښتي وو څو خپل تړونونه د دولتي چارواکو خپلوانو ته ورنه کړي. از خارجي ها آرزو داریم، از امریکا او دیگر کشورها که قراردادهای ساختمانی و بازسازی و تجارتی خود به اراکین دولت افغانستان و اقاربش نتن. د ارګ مړې ویلي چې د آمو سیند نفتي حوزې تړون د تیر کال د غبرګولې په میاشت کې د سیالۍ له لارې د نړیوالو موسسو تر نظر لاندې او د وزیرانو شورا له تایید وروسته د چین د پټرولیم له ملي شرکت سره لاسلیک شوی. د عدلیې وزیر یو ځل بیا ټینګار کوي چې د ښځو پالنځایونه په هیواد کې د فحشات زیاتوالي لامل شوی دی. د عدلیې وزیر په داسې حال کې چې په دې اړه مشخص سندونه د رسنیو په واک کې نه ورکوي وایي چې دوی په دې اړه کافي اندازه سندونه په لاس کې لري. د عدلیې وزیر ټینګار کوي چې د ښځو پالنځایونه په سمه توګه د ښځو چارو وزارت له لوري نه څارل کیږي. مخکې له دې د عدلیې وزیر دغه څرګندونې د ښځو چارو وزارت او د اروپایي ټولنې له جدي غبرګون سره مخ شوي وې. په داسې حال کې چې په افغانستان کې د امن د کورونو د جوړولو په برخه کې د فحشات د زیاتوالي په اړه د عدلیې د وزیر تور د ښځو چارو وزارت او اروپایي ټولنې له جدي غبرګون سره مخ شوی، د عدلیې وزیر یو ځل بیا پر خپلو خبرو ټینګار کړی.
او په دغه کورونو کې په جدي توګه اخلاقي فساد شته. د عدلي وزیر وایي چې د دوی څېړنې ښیي چې د امن په کورونو کې اخلاقي فساد په هیواد کې د فحشا د زیاتوالي لامل شوی. د دې سربیره د عدلي وزیر په دې اړه رسنیو ته هیڅ سند نه وړاندې کوي. این مراکز فسادزاست، این مراکز زمینه های فساد فراهم بسازد وقتی کمی قسم آزاد بانا تالره. امروز چی تغییر و تحول دهی آمد؟ بله این کمیسیون نظارته که در مرکزش ایجدار وزارت، این کمیسیون وزارت از تمام میشه امی خانه ها در ولایت ها اینا میرن بررسی میکنن؟ 24 ساعت از اون نگران هستن که در واقع در اوجه چه میگذره؟ اونمو حالت هست، امو چیز هست؟ لدی وړاندې د ښځو چارو وزارت د عدلي وزیر څخه د اسناد د وړاندې کولو غوښتنه کړې وه. او اروپایي ټولنې هم د هغو ښځو په اړه چې تاوتریخوالي ورسره شوي وي د امن کورونو شتون اغېزمن بللی او له دغو کورونو څخه یې خپل ملاتړ اعلان کړی. په همدې حال کې د عدلي وزیر وایي چې باید حکومت له دغو کورونو څخه په جدي توګه څارنه وکړي. گپی که از ایمان گفته شوه تاب داب زیردارم مرکز بر از گپ ایمان خود من نمیگذارم. ایمان من زمین گپ من به ایمان دارم مؤمن هستم که اینطور است. این موضوعات موضوعات زمین است. این طبعا این نمیتونه که کنترل کنه به این حساب که پیش اینجوا باشه. این باید پیش دولت باشه، دولت باید این سرپرستی کنه. د ښځو چارو وزارت په دې اړه له څه ویلو ډډه کړې. د شمیرنو له مخې په افغانستان کې 12 د امن کورونه شتون لري چې له هغو څخه 3 د امن کورونه یوازې د کابل په ښار کې دي. دغه کورونه د ښځو د چارو وزارت لخوا اداره کیږي او هغه میرمنې چې تاوتریخوالي ورسره شوی وي د ستونزې تر حل کېدو پورې په دغو کورونو کې وي. د یک تلویزیون یو ځانګړی رپورټ ښیي چې کابل ښار به تر راتلونکو لسو کلونو پورې د استوګنې وړ نه وي. د دغې څېړنې پر بنسټ اوس مهال په کابل ښار کې د چاپېریال ککړه هوا 80% ده او دغه شمېره به تر راتلونکو لسو کلونو پورې 100% کې لوړه شي. بلخوا اوس مهال پاکو اوبو ته د کابل د خلکو لاسرسی 40% ښوول شوی دی، خو د چاپېریال ساتنې ادارې دغه شمېره 20% بولي چې لس کاله وروسته به دغه کچه 0 ته راټیټه شي. په دې اړه پام وکړئ چمتو شوي ځانګړي رپورټ. د کابل مساحت 425 کیلومتر مربع دی. د لمړني مصرف پلان له مخې وړاندوینه شوې وایي چې کابل ښار به تر 2000 کال پورې 2 میلیونه اوسیدونکي ولري، خو دا هم ګړی په دغه ښار کې نږدې 6 میلیونه کسان ژوند کوي. بل پلوه د دغه رپورټ له مخې له ګاونډي هیوادونو څخه راستنېدونکو ته په سره په کابل کې د خلکو شمېر زیات شوی او د اټکلونو له مخې په راتلونکو لسو کلونو کې به دغه شمېر 10 میلیون تنه ته ورسیږي. د دغه ښار خلک د ځمکې لاندې اوبو څخه ګټه اخلي چې معمولا د ژورو څاګانو د کیندلو له لارې اوبو ته لاسرسی پیدا کوي. د دغې څېړنې له مخې 4 کاله مخکې د کابل په ښار کې د ځمکې لاندې اوبو کچه 44 میلیون متر مکعب تثبیت شوې وه، خو دا هم ګړی یوازې د کابل ښار د ځمکې لاندې اوبو کچه په کال کې 33 میلیون متر مکعب ده، چې تېرو 2 کلونو په ترڅ کې د کابل ښار د اوبو په کچه کې 11 میلیون متر مکعب کموالی راغلی. 44 میلیون متر مکعب کال به سیوسی آمده. هدف ما است که ممنوع تمام اوبای زیرزمینی ما در شهر کابل است. دا هم ګړی دېرش خصوصي مرکزونو چې ژورې څاګانې کیندلې پر خلکو باندې وپلوري. د دغه شمېرنه په خوا کې ویل کېږي چې د کابل په ښار کې په خپل سر له 2000 څخه زیات دی نیمه ژورې څاګانې کیندل شوې. د کابل په ښار کې پاکو اوبو ته د خلکو لاسرسی منځنۍ کچه 40% بلل شوې، خو د چاپېریال ساتنې ادارې دغه کچه 20% بللې چې شمېره له مخې دغه شمېره به تر لسو کلونو پورې 0 ته راښکته شي. اگه تعدید کاهش پیدا نکند ظرف 5 الی 10 سال ما شهر کابل از آب آشامیدنی یا منابع آب زیرزمینی شهر کابل شاید کاملا از بین بره. بل پلاو د کابل ښار ته د روانو اوبو رسول هم زیات لګه غواړي چې په دې اړه چارواکي وایي. آب را کیمیاوي از دریای پنجشیر او حداقل به 200 میلیون دلار سرمایه کار داره. د ښاري اصول له مخې د سپتیک او د اوبو څاګانو ترمنځ واټن باید 15 متره وي. د اوبو د زیرمو او سپتیک څاګانو ترمنځ واټن باید 1 کیلومتر وي. په داسې حال کې چې د کابل ښار کې دغه اصول مراد نه ده شوی، دغه موضوع د اوبو د زیرمو او کورنیو څاګانو ککړتیا برخه کې اندېښنې زیاتې کړي. د دغه څېړنې له مخې د کابل په ښار کې 80% لوړ پوړي ودانۍ د ښاري پلان او له کانالیزاسیون پرته جوړې شوې، چې دغه کار د دې لامل شوی څو د کابل ښار اوبه تر 100 متره پورې ککړي شي. ما به خاطر کنترل ساختمان های خودسر یک میکانیزم قوی تر کار داریم. به این معنا
امیال شاروالی کابل پلیس شهری نداره. به غیر معیاری چاگان کیندل ده خزل او پادشون شتون دو بود خونن مراتول ده تشنوبون شتون او ده کابل سین که ده خزل شتون هغه لاملو ندی چې ده کابل په خار کې دو بود ککړتیا کاچا ورسته بل زیاتوی دا راز کابل خار هوا اتیا سلنه پزارجن تو کلړل چا بیا سلنه دی بیکافیت اسون تو کو ده کارونی او ده پلاستیکونه ده سوځونه لامل ده دیر سالانه نورې د کچو وټونو او موټر د ګرځېدو لامل ککړه ده د دغه چړن لمخه دامګړې د کابل په خر کې 150,000 موټر ګرځي چې 50 سالانه زړه او دود کوي ی همش نشي ازو میشد کې انتشار ای زرات فعلا د 100 شهر کابل بیشتر از 80% است و ای زرات معلق یکی از عوامل عمده آلودگی د شهر کابل فعلا نظر به ارقام که ما داریم یا تو بالاتر چندین مرتبه بالاتر از استاندارد بین‌المللی است. بل پلاد کابل بخار که ده خزل تولید کچ پارت که 3200 تن کول شوی چه ده کابل خاروله یه وازه لخار چه بحر ته ده 2500 تن ده لیک دوارتیا لدی. پس اگر 6 میلیون جمعیت داریم 4200 تن تولید داریم و 2500 تن شما انتقال میدیم، متباقی به شکل خاک، به شکل لوش، به شکل خاکروبه، به شکل پراگنده در اطراف اکناف کابل باقی میمانه، چون ظرفیت ما همینقدر است. په تاسو کې چې په افغانستان کې د چاپیریالي ککړتیا له امله د خلکو تلفاتو کچه په کال کې 3500 تنه ته رسیږي، خو د هوا د ککړتیا له امله ناروغیو باندې د خلکو د اخته کېدو کچه په کال کې 1500 تنه ته رسیږي. د دغو تلفاتو کره شمېره نه ده معلومه. سال که چقدر تلفات داریم از محیط زیست کدام آمار در اختیار وزارت صحت عامه قرار نداره، ولی آنچه برای ما معلوم است این است که ما در جریان یک سال گذشته نزدیک به 500,000 وقات امراض طرق تنفسی داشتیم. ام تشنوه گرد شده بود، استاد ما گفته بود که نخوری، باز شریفه می کنم بیا که بریم بخوریم، ما رفتیم بخوردم مریضانم نشده بودم، اما من خانه صفش بود مریضانم. دقیق طول چرین او شمرین دی خبر داره بر کبی چه کابل خار برادلون کلاس کلون پوری دستوگ نواد نوی. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت د استرالیا په اوبو کې د یوې بیړۍ په پیښه کې د افغان کډوالو ډوبېدل ردوي. دغه وزارت وایي زیات شمیر هغه کډوال چې په دې پیښه کې له منځه تللي دي ایراني او پاکستاني وګړي دي او د افغانستان د پیژند پاڼو په ګټه اخیستو سره غوښتل اروپایي هیوادونو ته سفر وکړي، خو په دې وروستیو کې ځینو رسنیو رپورټ ورکړی دی چې نوي تنه افغان کډوال په دې پیښه کې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د ورځې وړاندې د استرالیا په اړوند اوبو کې د کډوالو او پناهغاړو د ډوب شوې بیړۍ 150 تنه سپرلي ژغورل شوې او د 5 مړي یې له اوبو راویستل شوي. داسې چې بهرنیو رسنیو په پیښه کې نږدې 90 تنه افغان وګړي ښوولي، خو د افغانستان د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت د رپورټونو په نټه وایي په بیړۍ کې هیڅ افغان وګړی نه و او ټول په خټه هغه ایراني او پاکستاني وګړي دي چې د افغانستان له درغلي ځواکار څخه په ګټنې اروپا ته د تلو تکل درلود. کشورهای همسایه بخصوص جمهوری اسلامی ایران و جمهوری اسلامی پاکستان اتباعشان با جعل هویت و ساختن تذکره تابعیت افغانستان وارد کشورهای اروپایی و صنعتی بزرگ دنیا میشن و درخواست پناهندگی میتن به عنوان از اینکه ما افغان هستیم. چارواکی وای د اروپا په تکل د رای کډوال د منځنۍ کچې له کورنیو دی او مخته د رسېدو لپاره له 20,000 تر 30,000 امریکایی ډالر لګوي. معلوم هست و در گذشته ها ما تجربه داشتیم که بسیاری از افغان ها حتی تومه حیوانات وحشی و یا هم پیش از اینکه به کشورهای اروپایی برسن جان خود را دست دادیم. خود افغانستان د بهرنیو چارو وزارت بیا په پیښه کې د افغان پناهغاړو له نشتون څخه ډاډه نه دی. ما هنوز دقیقا نمیدانیم که چه تعداد از نجات یافتگان و چه تعداد از اجسادی که پیدا شده متعلق به اتباعی افغانستان سفارت افغانستان در استرالیا با جدیت روی از این موضوع کار میکنند. در صورتی که اتباعی افغانستان در این بین باشند، حقوقی که لازم و شایسته از اون است به اونا بازگردانده خواهد شد که از بین اجساد هم از اتباعی افغانستان باشند. در قسمت تثبیت هویت از او هم همکاری میشه و هم اطلاع رسانی به بازماندگان یا خانواده هاشون به داخل. دا هغه مهال دی چې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ د ریپورټ له مخې افغانستان د پناهغاړۍ لپاره لومړی ځای لري او په پردیو هیوادونو کې له 4 پناهغاړو یو یې هرومرو افغان وګړی ښوول شوی. د سوداګرۍ او رغاو وزارت وایي چې د ډیلي غونډه د سیمې او نړۍ د هیوادونو د پانګونې د راجلبولو په موخه ترسره کیږي. د سوداګرۍ وزیر همدارز وایي چې په دې غونډه کې د سیمې او نړۍ پانګوالو ته د پانګونې د فرصتونو د پیژندلو په خوا کې د توکیو د غونډې په اړه به د سیمې او نړۍ د څه کم 400 لویو پانګوالو لیدلوري وڅېړل شي.
د سوداګرۍ او صنعت وزیر د ډیلی غونډې د توکیو د غونډې جوړولو لپاره خبرلی او وایي چې په دا غونډه کې به د سیمې نړیوالو پانګوالو لوری وڅېړل شي. د سوداګرۍ او صنعت وزیر په باور د ډیلی په غونډه کې به د سیمې نړیوالو پانګوالو څخه وغوښتل شي څو په افغانستان کې د پانګونې برخه کې له ښه فرصت څخه چې ښه ګټه هم لري ډیر کار واخلي. امید ما ایست که سرمایه‌گذاری منطقوی و بین‌المللی از این موضوع آگاه باشند و به افغانستان بیان اینجا سرمایه‌گذاری کنند و عقیده ما که کسانی که اینجا سرمایه‌گذاری کردند منفعتی که اونا در افغانستان به دست میارن در کم ممالک دنیا به او اندازه منفعت بلند به دست آورده میتونند. په همدې حال کې خصوصي برخې د ډیلی غونډه په افغانستان کې د پانګوالۍ د هڅونې برخې کې اغېزمنه بولي، خو وایي چې دا ډول غونډو جوړول به د ځینو ګاونډیو هیوادونو په تېره بیا د پاکستان پر تګلارې اغېز ونه کړي. پاکستان از زمان تاسیس خود دارای استراتژی های معین و منافع تعریف شده در عرصه سیاست، اقتصاد و امور فرهنگی و اجتماعی است و با این نشسته ها ما یقین ندارم که استراتژی های از او به زودی متزلزل شود و تغییر بپذیرد. تا کل شوی چې د ډیلی غونډه د هند په قربتوب د روان کال د جون په 28مه جوړ شي، په دا غونډه کې 400 سیمایزو او نړیوالو پانګوالو ته بلنه ورکړل شوې څو په افغانستان کې د قانونو، کرنې، مخابراتو او نورو بنسټیزو برخو کې پانګونه وکړي. د ملګرو ملتونو سازمان یو ځل بیا له افغانستان سره د خپلو اوږدمهاله ژمنو پر دوام ټینګار کوي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمان استازی وایي چې دغه سازمان له 2014 کال وروسته افغانستان به یوازې پرېنږدي. نوموړي هلمند ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې ټینګار وکړ چې په ځینو ولایتونو کې د ملګرو ملتونو سازمان د ځینو استازوالیو تړل کېدل د دغه سازمان په فعالیت کې به هیڅ بدلون رانه ولي. د افغانستان په شارو کې د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی یان کوبی شوی په ځینو ولایتونو کې د ملګرو ملتونو استازوالۍ د ځانګړې کړنلارې له مخې تړل شوې، خو په دغو ولایتونو کې په نورو برخو کې به د ملګرو ملتونو کړنې دوام ولري. دا د واک لیږدونې له بهیر سره اړیکه لري او ډیری هم د افغان چارواکو له لورې پر مخ بیول کېږي تر څو افغان چارواکي د دولت ادارې په موخه ډیری واک ترلاسه کړي. بل خو د هلمند ولی د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي سره له افغانستان څخه بهر د ترهګرو د پټنځایونو په اړه ځینې خبرې هم درلودلې. د تروریزم او د وسلوالو مخالفینو د هغو سرچشمو بندول چې هغه افغانستان نامنه کوي. ما په خپلو خبرو کې ورته وویل چې د تروریزم اساسي منابع د هېواد د پولونه د باندې دي. نړیواله ټولنه باید په دې برخه کې خپل جدي اقدامات ترسره کړي تر څو د تروریزم او د مخدره موادو د مافیا منابع او سرچشمې لمنځه یوسي. ښایي ملګرو ملتونو په غور سره پل د کونډي، کونړ، زابل او تخار ولایتونو کې خپل کارځایونه تړلي، چې لامل یې هم په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بودجې کموالی بلل شوی. له تاسو درنو لیدونکو او له خپلو ټولو تخنیکي ملګرو څخه مننه. سر دا ونړۍ 15 بجې خاص او بریالي اوسئ.